زاستاسر ور نجیب الله شنواری شنواری سپیکسنا ډېر ډېر سلامونه میمنه دوستانو ننبه د افغانستان انډر 19 او د انګلیستان انډر 19 ترمنز سمی فائنل څخه تقریبا یو 27 کی شروع کیږي داغه پاړه در سره یو څو خبرې کومه ګور میچ نه مخ کیو څو ټیکنیکل خبرې بم کو او د ځوانان دي ځوانانو لپاره چي د موټیویشن پکاري نو هله دا چې څورځ چې دوی بریک او دی بریک کې کار کړي خپل چې کومې غلطیاني دی په اغېبانيو څ کار کړي یو څ پلانینګ یې کړي زګه د انګلستان ټیم او استرالیا ټیم دا دوه د سټیټیمونیزما په نظر باندې د تورنمنت اغه ټاپ فیورټ ټیمونه دي انګلستان خو څنګه چې دوی دا اصلي ټیم ملي ټیمي نېشنل ټیمي یو داسې سټایل کې لوبغاړي چې اغه اګرسیو سټایل کې هم د 10 سے انڈر 19 ټیم هم پر د انڈر 19 نړیوال جام کې اگریسیو لوبه شروع کړه دا نو دیت په کټوسره زما په نظر باندې د افغانستان ټیم تا په کار کې خسي پلننګ وکي په دې تورنمنت کې په دې ټاپ ټیمونو کې ټولو نه بیکارترین بیټنګ چدی د افغانستان دی مګر ټولو نه بهترین بالنګ چدی اغه د افغانستان دی نو د افغانستان بالینګ ویسس د انگلستان انډر 19 بیټینګ مقابله وی اغه یې سره یو څو پلیران دی ور سره بیٹل پونو ما غو پنر دی لیفټ هندر یو ور سره کیپټن پرستون دی یو ور سره لوکस्टन پونو میو بلکاسته دغه درې سلور د سپ لوبغار دی چې دا سی ایګرسیو لوبکه کا دغه پورته کړو زموج بالرانو کچارت اول دغه راغې خبر دی چې موږ اول بیټینګ وکړو نو هغه پور تکول ک چېزی کول بیٹینګ د درې ونه ډیر مهم دی ازموس سره بالینګ ماشاالله د انډر 19 کې بلال سمی ګورم اج مخکیم د پاله وانه خبره کړې وي تاسو مختلف ویډیوګانو کې کتای شئ انډر 19 کې د هایټي خضربردست ټال دی اکشن ډیر سموث اکشن دی او یو نیم بال چې دی 140 ټچ کوي نو بلال سمی صاحب نه مجهله کوچې سواله حماغه لائن ولین کې خزره خلاص اغه اغه تصورتي مړه بس دغه اردو کې ورته یا هارو یا پار نو زموش په حساب باندې چدي باید خزره د خلاص لوبه و کی ګوره اې ری تهیت ضرورت نشته فیر سر لوبه مکویدات چې کوم بیٹنگ کوي کنه دغه ډیر صرف دسم نه چستا اغه غلطی ټیکنیکل دغه ملي ټیم کې مشته د استرایک روټیشن چې ورته یو رنز دوران زیاده ناخلی چې تاسو دا یو دوه ځین نه خلې د دې سره ګوره مهمه شهدا چې تاسو په وکټم امد سينو ورکوئ رن اؤټ باندې نو کوشش کوئ چې رن اؤټ کې بې ځایه وکټه ورنکئ هرغه ټیم چې سټرایک روټیشن باندې فوکس نکئ هغه نه بیا دا غلطی کیږي چې بال ته د غب فیلډر ته بال لاس ورولې ومنډه وਹੀ یا خپل رن اؤټ شي یا هغه بل پلیر رن اؤټ کی نو یو خو به دا کار تا هله چې تاسو پامي کوچز درته پام درکړي خو زموږ تا وطن دی تاسو زموج له بغاړی استه پ تاسو باندې زمونځلخه پکې چې بایلې چې وای غټه مونټول خوشاله کیګو په کوارټر فائنل کې څالو رن اؤټ شو هر کله رن اؤټ چ کیږي اغز موځ ده دواگانو ټول ملت درته دواگانې کې دا دغه کمالي اغز سریلانکا اخیری پلیئر خودسه ولا کڅوک چې دکور کی بیخی په کریسنا چې د باندې ورو با نیم پېشم اغز سره ور رسیدلو چې اگر رن اوټ سو او خکارابل فیلډر مو کچ پکالاره نوې زادران تبال ور ویشت رن اوټیک نو رن اوټ ډیر مهمه ده زموج لوبغالي باید دته پام وکي استرایک روټیشن کوشش کوو اول د بیٹنگ لاین اپ کې زمو په نظر خیبر ولی صاحب باید سوال لوبه کوي ولو بیږي اوپنینګ ته روباسي کله انګیاله خروټه اوپنینګ تووزی نو بیا ننګیاله خروټي یا ننګیاله خان چې وس پدې کاغذونو کې نوم دی د اغه اصلي مهمه هغه تبه تاسک ورکی چروره په شل بالون پنځش بالونه چلوي 15 رنز یو کا خپل فری سټایل لوبوه کا اټس اوکې زمو په نظر بائنو چې ټو لوبغالي ریکلس نه ګوره ریکلس یو چې شارټ بال نيته شارټ و هي او یو اریچ څنګه بال درته وکټ نه د باري اف سٹمپ ته وهیچ دی طرف ته لگ سٹمپ ته وهی وکټ کې بالی ساره نو پلانینګ ساره دغه سلو بچو څوک کله کړه د انګلینڈ د بیتل چده د دام دغه سيدې لیفټ هندر د همدې سوال کوي نو ننګیاله صاحب چې دهم باید اشپاګیزه کوم لوبیدله تجربه شتا مګر فری لوبغو کې د چا کوم سټایل کې لوبغاړي لا کا پاکستان کې وقفي امیر سوهيلو بالونه به ډېر پریخو دا هغه هغه سټایل نه چليږي نو د دې بعد سبا ان شاء الله صرف د نه ټول ټیم سې جذبه سره رمضان تشي نو کده ګود سټارت ښه سټارت ورک خیبر ولی چولې وان داون خیبر ولی کې نمبر 4 علا نور نمبر 5 سلیمان زازاي دغه کسان زکه موږ نه aksara اخره کې اورونه پاتې نو دغه کسان چې خپه طریقې لاړ شي کوي ان شاء الله نو زموږ ټیم چې انګلستان ته موږ کم اس کم زما په نظر باید 210 دیش ته پورته ټارګټ ورکو اتلیست که هیڅ یې 250 پلس بوخه خو لیا خده خو 260 نه پورته 210 نه پورته ټارګټ دا ټارګټ زموږ بالینګ د پاره او که خف فیلډینګ ورسروشي به ترين دغه د ټارګټ چې موږ یې डिफند کولای شو ځکه هم صرفاس بازاران خدي کا غا بتل تيني بلال سمي یا نويد زادران پورته ک پريشر راځي په انګلستان باندې دا ټول پريشر گیم دی د دې کې دا شې وس نور نشته چې ته انګلینڈ ته استرالیا ته انډیا ته افغانستاني يو آر ان د ټاپ فور پر ټاپ څلورو کې څوک راځي هغه دا تورنمنت بهترین ټیمونه ني نو تاسو څلور ونه د بهترین ټاپ ټیمونه استه ستاي چاسره مقابله دا هغه کې څو پلی خو پاغوې بو پريشرې زګه هر چا چې دالو وبایلودا با فلیټ کې به ډیرک زئی نو څومره چې زموج د افغانستان لو بغاړو باندې ځما په هیله نظر باندې باید او هلم کوم چې سره پريشر وانه خلیسکا یو هاف نٿینګ ټو لوز سمی فائنل تور سي د 2013 کې وزل رسیدلیو دې زل تورس دا یو غټ کار دی دا غا ټیم دی چې ای سی سی ور سره وېزو کې باید دا, دا ای سی سی جاب و چې په وخت کې کړو وای دا ای سی سی د دغه د وجه د انکمپټنس ته وځي یاد هغه چې خپل لا کا پورا کار نشي کولای د افغانستان ورامپ گیمونه لاړه دا نو ټیمونو لپاره غټه خبره ده مګر مژنه مشو بیا هم دا ټیم سمی فائنل تر رسیدلایو دا یو غټ اچیو منټ ته د دنیا ټول سترګې درته دی لوبغاړو نظمه هله ده چې خزر د خلاص لوبوه کوي بیاش وی fier some لاکاسم aggressive lobo kay reckless na aggressive lobo kay inshallah چې سی لوبوه کې 200 شل نه پورته 210 پورته ټارګټ چې ورکه او 330 پورته کې پرېشن پورته کې بیا یو لکټن پاتکی کاغر لګوم چلیږي هغه موچا توله شي نو دغه اس یو پلان سره چې لاړ شي ان شاء الله نو زموش ټیم آزمامه په نظر ډیر خمو کړه نو موږ ار سل چې تورنمنټ راغلا د افغانانستان ملي ټيم پاړه خبرې کو یا د انډر 19 پاړه خبرې کو نو اول ټارګټي سمی فائنل ته وتل کله چې سمی فائنل تکوم ټيم ووته بیا د دو گیمو خبره ده یو وین د سمی فائنل د نکست از فائنل د ټیمونو مار د سوی دنه مخکې انډر 19 ټیم د بنگلاديشو چاوي بنگلاديش به غټي انډر 19 ورلد کاپ وې غټه نو د افغانانستان ټیم هم دا ورلد کاپ غټلې شي بالینګ کې اوسره خبره نشتا یو بل شې چې بالینګ کې ما قاتل دوی پوره پینځه بالران دغه کوي مثلا بلال سمین نوید زادران بیا ورسره دغره شي اظهار الله نوید بیا ورسره نور احمد لکنوال او بیا ورسره ننګیالي خان نو پینځه باید خامخه خا اغه اجازه متځي وال راونډر د شپغم دیم باید پکې بالینګو کې کو دا دغه خیبر ولی صاحب سباولو به دهم بالنګ کولای شي نو څومره چې تاسو بالران زیات دغه کوي کنه بیٹسمنان ما ماغه نه کنفیوز کیږي ځکه بالنګ کې ورايتي راځي دا سه اف سپين راځي لگ سپين راځي مختلف بالران قسم پک راځي نو په اغوي باندې پريشر راځي ورايتي چې راشي اغوي یې اډجست کیږي نه په وخت باندې په پچ باندې نو هیلادا چې کوچ ورته د سی پلان ورکی چې د مختلف بالران استعمال شي په بال کې نو ان شاء الله انګلستان کچرت اول بیٹنگ د انګلند راغې زموږ استاد سي ټارګټ به دای چې 200 نه خطا ریسرکو کچرت پورتم لاړو دو نیم سوي موکړه درې سوي موکړه دونټ گیو اپ گیو یور فولTry څونه تاسو ته د وسا کیږي موږ په دې نه خپکیو تاسو میچ بیلې مونږ په دې خپکیو چې تاسو کوشش نه کوی هغه کوم استعداد چې دی کنه دا هم دوبر 19 چې تاکي دی هغه کیم دی دا شنه نور نشته په دنیا کې ختم شوه چې مونږه وسا په کرکټ کې نه بیو هغه کوالټي چې غوي سره مثلا شتا نت پریکټیسونه کوي تاسو یېم کوي اماغه بالینګ ماشیره غویسر دې تاي سرم شتا انډور اکیډمی په کابل کې عمل تمشتاته داشینه کولای شي هغه شینه چې په خوانو کریم صادق صاحب دی وخت کې مثلا د دې هغه وختونو کې نو داشینه ستا سي په وخت کې شتا نو چې څومره د انګلند ټیم خده ام دومره تاسو هم خیاستای مګر فرق غټي بیا هغه چې کوم ټیم جذبه سره راکوشي د انګلستان ټیم چې دی هغه پروفیشنل دی ابا پروفیشنل لوبا کوي خډېره اګريسیو لوبا کوي د سړي سم جذبے سره لوبا کوي نو هیلاده چې زموش ټیمم ساباته خجذبے سره اګريسیو بیټنګ وکي د ملت ته ټو اول افغانستان سترګي تاسو ته دی او ان شاء الله چې سی لوبوکي کوي ګټه کوي کبایلې اېتش مشکل نشتا خو تاسو باید فسي جذبه سره لوبه وکړي ما چې لږ ظلم درته چې جذبه جذبه ګوره جذبه شي صرف بیرغ چول ندی او بیرغ خو ځول ندی دا نه ار خپل وطن د پاره چې راکوشي او اوی بیل یو کې سم تکایفيتي هغه 14 هر بتسمین چې ورځې په ځان پرشر مرخه لري پرشر په پر انګلیستان واچوي زکه انگلستان چه فېورټ ته هغه به وګټي افغانستان چا انډرډاګ و سېميفاينل تر رسیدلې دی دا غټ اچیوومېنټ دی مګر سېميفاينل نا یو ګيم فاینل بینډ دی ذن اټس اونلي وان ګيم نو ان شاء الله هېره دا چې خه زله خلاص لوبو کې خه خهستا ماغه سي فیلډنګ لکه تیر ځل چم کوارټر فاینل کې کاو خه خهستا کامبينيشن هم د سې ساتي نو ګټ از موږ دا بریا زمنګ دا د ډیر افسوس ترې يم چې افغانانټ کې کی کرکټ اغه یو واحد خوشالي ده په کار دا, دا وي چې موږ او تاسو خوشاله یو او ډېری وایي مختلف قسم د دنیا سپورتس کې زمشتمنو وایي اغنه به خیر بم نور شینم انشاء الله حقیقی مګر دا ستاسي د یو د کرکټ انډر 19 په دی وخت کې غټل دا به افغانستان لپاره ډیره غټه بړیای چې بنگلاديشي غټل شي ګورز مجملي ټیم را پاتېږي بنگلاديش وਹੀ په بنگلاديش کې وਹੀ نو تاسیم غټل شي بس فرق دا دی چې جذبه سره بلوکه کوي زیات پريشر ما خله پريشر راځي په لوبکه د پريشر وخت پريشر هندل کوي تاس یار یو چندر 19 تر غلی استای کنه تاس خپل کورونه کی پريشر هندل کړای تاس تبلوشی مړا کرکٹ پري دا کرکٹ نه چمن کی ګي دومره خلک کرکٹ کی دیو د پلانکی خان زویو پلانکی مالدار او پیسو والا مګر تاس راغلی کچا په هاره طریقو ډیر تر کی د غریب خلکو سړی زامنه مشتا دی اغم راغلی استای یو څو پکې لغ خی پروا نه کوي مګر ات اینڈ اف دی ریمول ټول افغانانی یو ته دي خپل افغانستان د لپاره لوبغاړي نو هیله دا چې خټ ټیم کومبینیشن سره ټیم ورک سره فیلډینګ کې زړه د خلاصې فیلډینګ وکړي بالینګ خه خېستا جذبي سره زله سره ګوره جذبي ټکه یاد ساتي د سره لوبوه کوي بیٹنگ ریممبر ریکلس نه فزول نه غلط شاټونه نه رحمان الله ګوربستو ګوره دا سه پلیر د چورته ګورې خصت لوباکې مګر تا غا غول گیم کې د نیدرلند خلاف ګوره د سه شاټه واه بولس نو داس امر چار څونه خپلې ري چې غلط ریکلس لوبه کوي ته باوټ کېږي مګر که ته سي لوبه کوي په وکټ کې بال راځي کله ان سټاپ کوا سنگل پیا خلا اف سټمپ ته بال راځي فری شارت په ټاک لګ سټمپ ته ټاک سم چې خوندو کې وې چې غاګ ورسره نو ان شاء الله دا افغانستان د بریا پهیله زمنګ دواګانی ورسره ستاسي لوبغورو دا غي لو بیل خوندې او دام ډیره غټ د افتخار خبره چې افغانستان انډر 19 ټیم په انډر 19 ورلد کپ کې بل ورلد کپ تام دغه سی اتماتیک کوالیفای کیږي دا د راتلونکو ځوانانو لپاره یو ښه خدمت ته تا چې تاسو وکم مګر ورلد کپ غټل چي صرف د دوګي مخبره ده जस्ट ټو داسي وکټري دا ویکتور تیګ انده د واګېما نو ان شاء الله موجبه دواګانې کو د افغانستان د بریا په هیله 86 ټولو د کتلونو شریکول نه یو جهان مننه دا ستاسو زما جو ستاسو د ټول افغانانو چینل دیخه د پښتنو خاص چینل دی کته په افغانستان کې کته په پښتنو خوا کې کته په اروپا کې امریکا کې دا زما جو ستاسو چینل دی رازو دا د وسګرل ته شپې نه وخت ټایم دی وخت مو پیدا کنن ډیر مسروبم مګر زما جو د وطن خبره دا ما وی چې څو خبره ولوکو زما شو پلیرانو ته دا ویډیو ورسيږي چې لکه تشویق شي کله چې کېدای شو چې مثلا الته درتلودغه برابر وي نو وخت شو درغلی بم و الته موم تشويک کړي وي مګر راغوه نشو ان شاء الله بیا هم ا سبا د افغانانستان په هيره افغانانستان زنده‌باد شنوارې سپیکس تاثیر نجیب الله شنوارې په لوی الله مسپارم او د پامان سلام علیکم